కలాకల ఫోబో మెపసంగల్ యారకవ కనా జచ దర్త జాడం ఓహ్ కేత మె పాకవ కనా కలాకల ఫోబో تعلق دا زل شنگلی سا دے او کلم دان کل لے او نم می اقبال علی دے تو جو سبق میں ویلو او بیا او چھ سبق نہ میں بس کلو سخدا پوری خو ډیر پو نوکرو پسیو گرزی دل امبار حال خونی ونه کو نو اس خو زانه د خپل ټکا پکا گزارا کو موټل او دا په حال می دا تاج محل اٹھل لے جون کی خو جی ما د الله شکر دے پختو کې به وایم زکه چې ډیر خلک په دې باندې کپو نشي نو ما سوال لسم کړی دی بہرحال زمنگ ضلع ہو جو زبدا ہوا ہے مچھے دا غریب سڑی لفارہ بلکہ زما لفارہ خصوصا زکہ چھ من غریبانہ نیو نو توقع دا قطعا سوک نور کئی او زکہ چھ تا پجاب پسے گرزی اتنا خلاص لا کر روپے دنو لگے او نور بلا گئے نو سرت میلا ونی شی نو بہرحال زما خوش وق دغه بہرحال اغه شوق می پورا نہ شو جو وزن نہ چارے نہ دیتا راغلے ما جس خو مو دا ډیر وخت نه تعلق ته لیکل میکل کوم خو چرته لا میډیا ته نه ام راغلے او تاسو دا جوړم به زل وته وای زکه چې داسې لانه يم ښکارا شوی په میډیا نو شوق می هم شته او لیکلم داسې د خپل وخت مناسب باندې کوم بل دا چې شاعران دي دغه استاد صاحب ناشته او دا بچا ناشته نور داسې زما منصور شو وغیرہ کنه داسې ډیر ښه شاعران زما خوخه می خوخاو می هم بل د بونیر که ډیر شاعرانم دی بل دا بونه دی او قسم لزبه دا وم چې زمند د کاروباریانو یو مور ده کلا کلا خوب مې پسنګل یارا کوا کنا زه چې درت جاړم اوخ کې ته مې پاکا وا کنا کلا کلا خوب لړم واد شم اے وس د بل د کور مېرمن یما هغه غره ته ګوره دینه اخوا د بل غر یما لکه تپوس مې وکا اے لکه تپوس خو مې کوا کنا زه چې درته جاړم اوخ کې ته مې پاکا وکنا کلا کلا خوب کلا کلا خوب مې پسنګل یارا کوا کنا زه چې درته جاړم اوخ کې ته مې پاکا وکنا کلا کلا خوب جون مې په خپکان کې دی اے بیلتا نا بزس کوم هر وخت دی یادو ما گزار دے پا تصویر کوم زخر بازو خرم زخر بازو خرم اے جنازہ می بیا کوا کنا زچ در تا جاڑم اوخ کی تا می پا کوا کنا کلا کلا خوب کلا کلا خوب می پسنګل یارا کوا کنا زچ درته جاړم اوخ کې ته می پاکا وا کنا کلا کلا خوب هغه وخرا یاد کا اے چې منګ دواړه په یو ځای بو نو نپرتو نا محبتو پسرلے بو جاڑا وس جڑے گا جاڑا وس جڑے گا اے جڑا گانے وس کوا کنا زچ در تا جانام اوخ کی تا میں پا کوا کنا کلا کلا خوب کلا کلا خوب مې پسنګل یارا کوا کنا زه چې درته جاړم اوخ کې ته مې پاکا وا کنا کلا کلا خوب چانا دی تپوس وکم اے چرته تلې کم خواته تو اے درنګ تورا د شي خوګ لکه غبنی ته و اوردان کولوالا و اوردان کولوالا اقبال من اخو کوا کنا
زه چې درته جاړم اوخ کې ته مې پاکوه کنه کله کله خوب کله کله خوب مې په سنگل یاره کوه کنه زه چې درته جاړم اوخ کې ته مې پاکوه کنه کله کله خوب نیمه شپه ده توره تیاره ده خدای چرته ورشم نیمه شپه ده توره تیاره ده خدای چرته ورشم دا د هجران سیخه شپه ده او تیاره ده خدای چرته ورشم ما خو وی لاړ بشم او هلته کې مزی به وینم ما خو وی لاړ بشم او هلته کې مزی به وینم زما قسمت کې شوګیره ده هغه وده ده خدای چرته ورشم یا خو دا ټول خلق وده دی یا خو زه نه پوهیږم یا خو دا ټول خلق وده دی یا خو زه نه پوهیږم یا خو خوړلې مې ګولۍ ده او نشه ده خدای چرته ورشم اسمانه لار راکه درخیجم او تنگ شوی یم اسمانه لار راکه درخیجم او تنگ شوی یم دلته پیغور دی خودکشی ده تیاره ده خدای چرته ورشم تو د یوسف خان په شان په دنګو دنګو غرونو ګرځي تو د یوسف خان په شان په دنګو دنګو غرونو ګرځي ستا شیربانو د ظلم خار کې په یو خوب وده ده تیاره ده خدای چرته ورشم بس کا قلار شه دنکلواله دومره نه پوهیږي بس کا قلار شه دنکلواله دومره نه پوهیږي د مینې لار ډېره اوږده ده او تیاره ده خدای چرته ورشم